اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال الشاعر: تو شمع الف علم باید گذاشت، که بی علم نتوان خدا را شناخت. اولا زو محترم بیو صاحب، شریزاده صاحب، عزیز الرحمن صاحب، قدیم و عزت اساتذه کرام و آواتی اداری شاگردان، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اولا زده کالج پرنسیفل د ابي استادان دا د زړه په مینه خیراج تحسین او شاباسه پښکوما جنن ستاسو سکول په ټوله ضلع کې اورنې پوزیشن حاصل کړې ده. نو الله تعالی دې دغه پوزیشن ستاسو برقرار وساتي، او څنګه چې په دې وخت کې تاسو ښه پوزیشن حاصل کړې ده چې په مستقبل کې هم تاسو دغه پوزیشن حاضر کړي. شونکی دا یو علمی محفل دی، نو زنم تاسو ته د علم اهمیت یا د تعلیم اهمیت او د هغه ضرورت، نو د تعلیم د اهمیت او د ضرورت خبره خو دې نه واضحه ده. دا کوم آیتونه چې ما ولوستل، نو دا د سورې العلق هغه پنځه آیتونه دي کوم چې په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې فقار حرا کې په اول ځل نازل شوي. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی کہ پا قرآن عظیم الشان کے شپک ذرا شپک سوا و شپک شپت آیتون دی، اور علماء فرمائی کہ پا قرآن کے یو کم او یا ذرا الفاظ دی، خود دی طول و آغاز دا سنشوے دے دا اقرانا اقرامن ولولا تعلیم حاصل کار خدا خبر ہم سے کہ نو چې تعلیم حاصل اول د ناری نو د نن د ګور پر د خبر نه یو مرګی خبر او نه ځان نو تعلیم په مرګی خبر او کا خدا خبر د ځان نو د نه نو د ګور پر د نو د علم هي د تګ نه معلومیږي چې د وحی اغاز سن شوی دی د اقرا نه دویم د علم دا لفظ چې دی نو دا د دریو حروف نه جوړ دی د دریو ټکو نه یو عین دی عین مخفف دی د علین نه یعنی علم اغز ورد ہے کہ دا انسان علم ترسی زبا کل کرت پوسن کو مجواب راو کوئی خواہ علم کم مقام دے دا اغا مقام دے چھ التا بدنے کانو دا صالحین و خلق و ارواحان دے وکیگی نو علم دے علم کو وجبانے با دا دی ارواحان پہ علم کے جمع کی دا علم کو مقابل کس شہر ہے سجین دے سجین اغا مقام دے چھے التبا دناکار و خلق و ارواحان جمع کیگی کم چاچ و دنیا کے خبر جن دا قرآن او دا سنت مطابق مندے تیر کرے نا داغی ارواحان پک سجین کی فدی خبر بانی فرانس والو تحقیق کرے رے پا قرآن کے یو آئیت دے چھو ازل بحار و سجرت کلب چھ دریابو نمور واحد نا فرانس والو کو تحقیق کرے رے چھرہ دناکار ناکار و خلق و ارواحان چھو سجین کی داولی نو اگی پر ایتنا کہ بورے ہوں کو سنگا دا ٹیبول والا بورے کئی نو اگی چھ 30,000 میٹر گہرائی تاور خیدل مطلب اگی اکبر میں بیٹ کل گرم شوئے خوچھ 33,000 میٹر گہرائی تلاڑے نو التا دا اگوی اکبر میں بیٹ کل گولی شوئے نو چھ قرآن کم تصور پیش کرے دے چھ دلاکار خلق و روحان با اسے یہ کنو وجہ دار چھتے بزی تضا میں نہیں گی او دا دریابونه به چې اور واغلی یو بدل بهار سو جرت دا خبره لگا نه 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 دریابونه مو څنګه ورک دي تاسو ته معلوم نه چې وو بر تشي نه جوړې دي د هایډروجن او د اکسیجن ګیس دا د هایډروجن څه خاصیت ده د هایډروجن ګیس دا احتراق پذیر دی یعنی وو رخ دي او د اکسیجن څه خاصیت ده دا مومد احتراق دی نو دا دوڑا با اللہ تعالیٰ پا غزائی ترکیبی کی تقسیم کی ہائیڈروجن با وور واغنی او اکسیجن با لاغب بلوورو کی امداد پی نو دعین مطلب دا دے دیم لپس لام دے نو لام مخفق دا لطافت دے دا دے مختصر مطلب خوش اخلاقی دا نو دا تعلیم بنیادی مقصد بدائی چھ پا تعلیم چھ تعلیم علم پا با اخلاق او با کردار لکا خیارکم احسنکم خلقن پیغمبر خدا ارشاد دے کہ پتا اس کو بہترین انسان اگر ہے چراغ اخلاق بہترین نو کو کوشا کر دانو
فزان کے بہترین اخلاق را وصل بکار دی چھو سڑے گوری چھرا دا طالب علم دے دا دسنگ اخلاق دی او دا غیر طالب علم دے نگورا چھ تعلیم پہ انسان کے دقت تبدیلی رانے والی اقبال سے فرمائی وہ جس کے تصد اقام کو مجسر نہ ہو روزی اس کے تیہر ایک خوش ایک گندم کو جرا دو کم تعلیم چھ پہ انسان کے تبدیلی رانے والی انہوں نے داغو پٹی اگر ہر یہ وقت اور لگو درم تا کیسے حرف میم میم مخفف دے دا ملک یا دا ملک نا ملک کیا مل سکتا ہوئی بادشاہی دا شیخ تاجی سے ہوئی کہ نا ہوئی قلم گویت کے من شاہ جہانم او قلم کے شراب دولت میرے سانم وہی قلم ہوئی چھے دنیا بادشاہی ما او کم شاہ چھے دا قلم سرا تعلق جوڑ گئی ہے تعلیم کے اہمیت پر کو مدازا بادشاہی ترسو او تو قرآن نم صاحب جو دیکھنے سے سرے دا علم بوجہ بادشاہ ترسی سو کوئی لشی سو بچائی ترسی دا قرآن نکم صاحبی دا رشی دا علم بوجہ بادشاہی ترسی دا تعلق کو بارا کسا دی چو وزاد ہو بسطا فی علم و جہدہ تو غریب سڑے ہو او بل سو ترسی دلے ہو دا یوسف علیہ السلام بارا کسا ہوئی یوسف علیہ السلام دا مصر دا جل خانے نا دا علم تعبیر رویا پا وجبانے دا مصر وزیر اعظم جوڑ شدیا دا خبر لگا ہوں دیکھی گی بتا امام ابو یوسف چھے پر بتا دا کون دیکھ دیو بے امور کے نولے تو مسکر سچ مسکری یاد کی تو دے بچہ کلا مدرسی دا تک ہے نا نو پا لارے مانے دا امام ابو حنیفا مدرسہ وا یہ عورت بوری نو بوری شو استاد و شاگردان مستانا جی دیشتا اور گلے دے ناستے چناز دینا دو سبق شروع کر بیا مور دے خبر شو بچے رتا سبق تو کڑے بار بارے پوئے کو تو پا لارے دا موری رو بتا اب دے روان مدرسی تران نو تو مدرسی تا چران نو تو نو پا مدرسہ کے ناس ہوتا مور نو چران نو تران نو بڑو اگان ہوتا امام کار نکل پا مدرسہ کے یو شاتار جوڑ کو امام ابو حنیفہ نے آباز ویر بڑے ہم بیو گلدہ ولی ویر سیو ماخ پر زوید اگر تک نہ ولی دے مسکر زغری بکر دے مجھے منزے پیسی ہو گٹی اور دے راضی دلتا لو اگو تووے چے ابائی استاد دے بچی علم حسن کا امام ابو حنیفہ پیتر ہوئے نو دے با بیت روغن پادو دی پیستو روغنی پیستو پادو دی بخری الواغانی بخری پھر بلا سے با الواغانی میں تا تپنی کی دے بچے بنا خراب ہے نکلا چھ امام ابو یوسف علم حاصل کر نو بے دار چا پوا کہ قاضی قضا جوڑ شو دہار رشید بدور کہ قاضی قضا جوڑ شو یور دے دفتر نو رو تو کوٹ تو نو ہار رشید تو رو تو بے تب دے گھر میں پروٹی زما مل میں خنن ما تالا دروغن مستی اقوال دی الوا پکڑے تے لگ مسکیش جب سرخان مانے کی ناصل نو ہار رشید تو کو سو کہ تر دے خبر اول مسکیش ویل دا خبر از ما استاد محترم از ما مور تکڑی وا کہ بچی دی علم وکو نو بیا با دے فارودی او پستی اپری نو اگر خبر از امید سلام اگو شاگردان نو انشاءاللہ کہ علم محصیل کو نو دنیا کی کم حجت دے ہوئی چلی گئے نو اگر بلا تاستو دکی اس علم شاخونا علم ورد و شاخونا دی یو توائی علم شریعت او بل توائی علم فطرت علم شریعت نا مراد علم دین دے اور علم فطرت نہ مراد سے ہے سائنس اور ٹیکنالوجی تک بڑا سائنس اور ٹیکنالوجی نو داد باشا اپنا دی خو علم شریعت تپارا دا علم فطرت تو سائنس اور ٹیکنالوجی تھی رہے نو دا علم فطرت مثال علم شریعت مثال دا خزانی دے اور علم فطرت تجی دے سوکیدار دے تا اس تا معلوم ہے کہ نا چھتے کم قیمتی چیز سوکیدار نہیں مغرد سکے گیا تا لکھا یہ کہ نا تا اس معلوم ہے پاول ظلمانے افغانستان کا طالبان میں علم شریعت نہ بھی دیکھنا کچھ علم بیتر کو سا نہ ہو سائنس نہ ہو ٹکنالوجی نہ سارا نہ ہو نو اگر بات پر اسو دیر پر اثار اثری کمان سکا ختم نہیں کر نو دے علم ضرورت پیا ولی ہے من کرتا دے علم دے ضرورت وجہ دارا چھ زمان کا استاسو دے بات پر اسو صرف دو محاضر ماری شکلے یو فکری محاض دے فکری محاض یعنی علمی میدان فدیل حاصرہ علم شریعت زمان گرہ نمائی کی او بل جنگ چکم دین اگر فقط حربی میں حال بانے دے چھ پاکی زمان کا استاد ہوں سرہ علم میں فطرت چھ اگر سائنس اور ٹکنالوجی دا لدیل منگا ہوتا سی مصدا ہوں یو مثال در تر پشکو چھ علم شریعت زمان کا استاد ہوں رہ نمائی کی سنگا چھ نن سبا فمان کا استاد ہوں مانے دبات الفرس کو یعنی دم دیکی او دا اگر دا حواریان و بالا دستی دا دگرنگ پاگا دور کی ہم چھے جا پر منصور خریفہ منصور دگر چھے وہ آگا مسلمان حکمران ہو او قیصر روم
دو تخبل دغور ایک تخبل آسان رو لگو شتا لات شا او دکیر دری تبوسو نمو کان کتا تی تبوسو نمو جوابونے درک تک خدا کنوی پا گیمانی با منگ تک سائد تو اگا چرا گئے نو جعفر منصور علماء راجہ مانٹو جمعات کی او اگا رومی سپیر چکم ہو اگا پا دلکے ناس ہو پا ممبر مادی ناس ہو تبوسو نمو دری او تو چاہ جواب کر لگا نو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اجازت وو تر چا پر منصور نا چې زاد دې رومي سبي جواب کولې ما ته وای چې الله په دې وخت کې تر کوم هغه تا په یو کمره کې چته یو لایټ بل دې لري دې ولاو وې چې هغه بلي کې دابا د سوګانو محکم تر تې بل ار تر تې نو دې الله تعالی هغه کې نور نه فعل ما تول و سمو الله به دام ټیګل درې سوال دې سره درې سوال مې دارې چې ما ته وای په دې وخت کې الله سکه اول پدی وخت کې الله دا سی وکړل چې دې د منبر نه را کوسړلې او دې ور وځي دی ولا باندې په وخت الله چې کفر بس هغه پس دار یاره مسلمان دا سی ملت ته چې دا موږ ور امان جوړ ولې دیم دا شف اف فکری مهات باندې ساينس او ټیکنالوژي زمنګ او تاسو څنګه زمنګ او تاسو رنده مای پی من او تاسو د دشمن مقابله تیارول شي انډیا ولا نه یت مې مګه کړه کړه وا جواب راغی ها انډیا چاول اپی دماغاو ټکړې کړې و ها یار مئی 1998 کې نو انډیا چې کرا په 11 مئی 1998 کې ټکې دماغاو کړا باقي بالکل ګمړ مغرور شو چې هغه اوس په پاکستان زموږ د ایبي ګنټې د جنگ باندې خدا الله فضل دې چې په امر کې داسې خلک هم وو لکه تا په کدی یو دغه ملګر چې اوی بیا کم تاریخ معنی 28 مئی او 1998 کی دا وی این کا جواب پتر سی دیا تام غریا ساتھ ہی اللہ بدل دے تو پاکستان ایٹمی صلاحیت تیرے کنا خدا کو ردا ہونا بہتر دے خصوص دار ہے زمان استاد ہوں تو برادان سری ہم کا استاد معنی عموما سو مشرانی گدڑان صلاح الدین ایوبی جو قول دے اگر وہی کسل گدڑان سر گدڑان او دا اگر مشر مرے نو پدی باندې ورځي غواړه خو کوسل مری او قیادت یې دغې د ګډنی غواړه نه په ورځي افسوس او صد افسوس چې زموږ قیادت کمزورې ده هغه د دشمن په سترګو کې سترګې نشي ورکولې نو اټمی صلاحیت هغه زموږ په دغه ځای راکې تاسو اون باندې کنه دا ګولډامیر دا کوم یو ګیرا زمو د اسرائیل خو دا وګوره هغه یو ځل چې وګړه چې د خپل پارلیمنت د اجازه نه په خیر هغه دې اسلحہ واغ اس طرح کله اجازه ڈپارٹمنٹ نو سخت اعتراض نه کوو پیدا سو ولې وکړو وینتا خبره ما د مسلمانانو د پیغمبر نه یاد کړی دا پیغمبر خدا چې کله او پات کېته کنه نو وای هغه په کور کې د شپې او پات کې تر نه نو د ګوندې د کور ته تیر راول خو بل طرف تر پیغمبر خدا سره په کور کې نه تورې ولندې وي سره بارا د اسلام د غلبې لپاره هغه فرمای کنه وہ دا اغیار کے پر ہم سرے سر کے داخل جی ہم کیسے ہوئی دا خالی تورین بینی والے زنگ دے اب دے میدان کے پر حربی میدان کے من کا تابو لکشان دو سپا دی بنے مانے وردہ ہم گرہ جی رسا پہ کھا دیر علماء دا سی اگر جی رس دا چکم دے سینس دا یو قصد دے لیکن دا یا سر امام غزالی دا اسلامی پر سفی بھی مفکر دے اگر وہ جی دا علم شریعت و علم بیترت دا دوارا تا شریع لازم و ملزوم دی اور تو فرن قطع دا ہم گرہ دے فرن قطع فرمائی سورہ انفال کی جداد جہاد متعلق ہے سورہ انفال شو تم نہ ملا یت دے چا اگا سن بھائی اللہ تعالی چھ اللہ فرمائی چ تاس و اعد لهم ما استطعتم من قوت من رباط الخيل دتی آیات لاندی شمس الحق افغانی ذکر ہی تو چرے تو دشمن یو کم سل اف 16 دی او تو مسلمان یو کم نو اللہ مت بوتے ما ہوئے چ اعد لهم تیاری متوقع دغره غتی آیت لان دے دا ڈاکٹر انور حق لیکلی دی په تفسیر کې چې په دې وخت کې چې چون کې د حق او د باطل جنگ په فید باندې دی نو په دې وخت کې په هر مسلمان سړی باندې او په هر مسلمان خدای باندې د سین او د ټکتانو جنگ په شری رات شری لازمی او ضروری دی نو په کوشش غتانو زمونږ او تاسو نه هم دا توقع لا زمونږ او تاسو نه ہم بجے وقت تا تو کہ کہ اللہ تم سے فرمائی لیچو عید لہم ما استطعتم تو دشمن نہ پارا تیاری ہو گئی نو دعلم دا علم
حضرت مبارک بجا علم فی شریعت مبارک میں خبر ہوا یہ لطیفہ ہوتا ہے یہ عورت ہوئی تو دریا پکاڑا مارے دگو دگو میاں نیول میاں نیول نہ تشا کرتا نہ سبق یاد ہو تو کو وقت کی دیشا کرتا ہوں کہ اٹھے کی مارے پاس کا کو مخنث مارے مخنث تو ہوئی نرکانے چھتا تو ہوئی تو مخنث نہ دگے کا وہ پتی عورت اتفاقن دی ماہی کی میاں نیول ہو یوں مئی پہ گڈیر جاتا پلے چٹیر پلے ان میں جرا دم بابا چا رہتا ہوں کہ موتا دے نام لگا دی آتا چھ ورس رہے تھے باچا چھ کہ حیران شے دے پڑتا اگر وہ تو ویچ دی مئی بم مال بل مل گئے نہیں سکن بھی دی کوئی نہ چھڑے حیران شو چھ زرا غلے دی نام پتہ مم وہ خبر بدل بلا بس سوچے کڑے کڑے دی وے چھن تو طالبان کا تنا سو تا وہ نہیں اٹھے کہ یاد گڑے مخنس بے باچا والا جو ہر بندہ مخنس تھے وے نہ کدی دی وے بلا جوڑا نشتا نو دعلو محبل کے لک صاحب کے نسل دا انسان دل دیر جاتا پیدا ورکی دا انسان تا دیر جاتا پیدا ورکی نو یو دا خبر اللہ کتا سو دینے کی روئی چنن سبا بات الفرض زمن دا استاد سو پا اسلام پسی یو پا اسلام پسندو پسی او پا مداری سو پسی نور کو پرید آج منگا استاد پا قرآن پسی ازوی دیر درکی دا ولی تا تو مہن بندے گا نا چیفو دا کیلیفورنیا کے یو جن موسن یو بدبہ تو قرآن تا اور ورطا گا ویسی زار وچا ته پوس کړه ول دا وری ول زکه دا مو مسلمان کې زمين ته دا ویل پیدا کړي دا دشمني وری کوي دا نو دا یورپ کم کوهان کې دغه څه وای یورپ کوهان څه وای تین ټینکس دا یورپ د تین ټینکس دا مدعا او دا اوی په دې خاطر ته یې ترجه درې دي څنګه چې د یورینیم د ابو دګي په نتیجه کې اتمی صلاحیت پیدا کی دا سمر اتمی صلاحیت پیدا کی دا دا یورینیم دا دا نو آگئی وہ یہ سنگا دا یورینیم دا ابو دا گئی پا نتیجہ کے اتمی صلاحیت تاثیر کی نو دا گرنگی کہ مسلمان دا قرآن او دا سنت سلا تعلق جوڑ کی نو بیا مسلمان یو ناقابل تذکیر قوت جوڑی کی دا دا برطانی وزیر اعظم لیڈرسون فارلیمنٹ یور غرا گئی دا خطاب کا دا قرآن نے تخرب نویستا دا خرب نے قرآن نویستا نو پارلیمنٹ میں مران دی ویل چی یاد ساتے چی ترچو پورے تو امت مسلمہ تعلق دا دی کتاب سرائی نو من دا آئندہ دا بارا پہلے دی مانے غالی کچھ گاتے دے نو فبو شاگردان ہو تاسو دا خط تعلیم دا بارا بیاد سکول پکا دی خط تعلیم پسر طریقہ مانے آسی دی نو دا خط تعلیم دا بارا اولا ہی بنیادی خبر ادا دا چا اگر دا استاد ادا کو احترام دے دا خط تعلیم دا بارا اولا نیسی پسر چتبت استاد ادب او احترام دے یاد ساتا یو دا ہر انسان ہر شاگرد درے استادانی یو پلاری یو استاد یو سخری خود طول نا دیر زیاد حق چی دیر اگر جا دے دیر زیاد اگر استاد دے سکا چا استاد سکای استاد روحانی تربیت کئی استاد دشری روحانی تربیت کئی مستام دیر اگر اپنو سبر ادار چندن سبا مغربی تعظیم چکی دے گنم اگر تم نو سرنا دا کوئی کوئی لکھنی مغربی تعظیم منگا خصوصا دا مغربی تعظیم ٹارگٹ مسلمان نو جوان او مسلمان خاتون دا مسلمان نو جوان او مسلمان خاتون او دا دا غی ویل جمور یو عرف دا غی یو مفکر دے اگر وچی رو سو پوری منگا دا مسلمان خاتون دا سرنا دو پتر درے کرے نا دا او دا غی قرآن نمبر کرانا اختنیم دے رو پتی مانی کالیبن شروع کرے کوشش دا غی دائی دا ڈاکٹر شمزہت خنیب نے اسکا بھی کرے اگر لکھنی دی پچھے وزل دا امریکی بکی لی فورن یا یونسٹائی کے نحالا شاگردان نا نو کر بیل کو لوس لگڑ دو لوس لگڑ دو بیل کر استاد تا پوس بدا ہوئے لائے استاد جی انسان چی پیدا شوئے نو نگا لگڑ پیدا شوئے دی اگر لگی دگا ہوکو نا اگر پارلیمنٹ کے دگا ہوکو اگر پارلیمنٹ کے دگا ہوکو نا اگر وقتی بیل سیارا نا دا امریکی پا قانون کے اونا پیدا کتا خبر آتا شاید انسان جانے ہوا لوگر اپنا غریبی تازی دا من گوتا ہوکو ان پلتا کے دارو باری بے ما خبر آتا تعلیم شوق دے بارا شوق او جذبہ چستا بار تعلیم سر مین ہے دا سے تا موبائی تا آخستے ہو بے امتیان پورت کے لئے ابن رشت بندسی دا یوم مشہور شخصیت تر شوئے دے دے ہوئے کہ ماس یو آغش پا جزما بلالو پات سے ہو او یو آغش پا جب آغش پا مانی زما مور بڑا ہوا مور پٹول جول کے ما ہر آغش پا مطالعہ کرے رہا دا پرسو پرسو پیسر ارنر بانگزان کو بخور سکتے تر شوئے دے دا مولا شبلی فرمائی شبلی نومانی چھ ماہو دے یو دا پجاز کی سفر کا ہو پجاز کی سفر کا ہو جاز ہو رہا جس کا
ما ودي انا بروفيسور ادل متاجا غورا بس بروفيسور سب تات متن نجي غورا يسير ودا دا كي مودا كي بيت سكي يا ابو عظيم كي جي نو زخم الوقت وين ما يكمل بل وقت ولا لا يكمل بل وقت ما بني طالب علم بتفارا فرض كت سكول يا كالج تكي باتباني تكتيك باتباجي ما ناس يدري تكا وقت هي متشي والله فلان يوم رب يوم شرط تبدي كده غير هذا هو العصر عند الانسان لفي مصر زمانه بده خبر غواد و ما تاريخ انسان ما صار كده كم انسان جاب تخبل وقت قدر وانا كو او تخبل وقت لگے وانا كو بلا اخذ بنادي خبر دارا شد من شياط و ناو بلا يعني شد خبر دار كسا اندازي ري قال يوم تك سڑے انہوں نے خواہ نہیں رکھتا پر ما پتہ کہ تو جوتیاں میں اور بڑے نقصان ملگر وجہ سے وہ خواہ رہا بعد بعد کی دغه چې کیپټن دا سیګریټ ډینګ ډینګ مشهور نو دبه به بل شي راکې چې ودا د دې غوړ ګاډي په لګه وره نو دا اسی دا موچ مشهور ټی مونږ نه دا یا لګا نه سما موبایل کې سې ور دې تر کړی نو د موبایل نه وا زیات ته ورو دا مسلمان مرګ کوي زیات ته ورو په خپل مطالعه ته ور کوي او دا نشي مشي کې کنه غره ور دا د انسان ذهنم خراب وي او د انسان عقل خراب وي دا ایبلی یبلی دنیا یو دغه یو چې ورته درال ما یو کڅوړی د تناشه کې وو هغه فلاس کې تشې کې د کول په مخ پیرا کړی او دا به چې الحمدلله د جل اسلام نورن او ورما او طهورا پاکی د هغه ذات تر اسلام یو نور پیدا کړی دی او به پاکه اون کې او تشې د باندې او ځکاو نو ګره دې خبرو دغه چې کوي هغه نتایج به چې خطرناک وو زما تاسو ټول نه دا دې ها یو خبره بل هم چې د ناکار محفل نه غړدا ساتل تاسو په دې یو ولک دی دا چرشي دی سکرتی دی دا شیش دی نو دا غنه بزان ساتي ځکه دا پیغمبر خدا ارشاد دی چې المر وعلى دین خليله فلينظر احدكم ما يخالله هر سړی د خپل دوست نه کېدو په نړۍ باندې راځي نو غړدا چې څه سنا ته ودا کې ولي ګورا چې دا هو چرشي باندې نه دی او محفل په انسان باندې اثر ضرور کوي ابن خلدون یو مشهور مفکر دی ته فرمایي موږ او تاسو کو چې چرګو ته دا د ان په څه کېږي زمونږ استاد د خلک چې چرګو ته د بچو د پاره دغه کې کې ان په کوس وي دي واغه وي کو چې سو کو چرګو ته د کوس په ځای باندې کو خام په پچو کې دغه کې وي دا ان دي نو چې هغه پچ پیدا شي نو دا د سچو د مدو په نوم دوی دي ولی چې هغه شر راځي د خانو د پچو مې صحبت اختیار کړو هغه سره دوی کو نو موږ او تاسو په کار دي چه ده علم سراسرا گره یو بنیادی خبر بدا هم جا ساتی چه العلم طاهر لا يستقر الا في مكان طاهر علم یو پاک سی دے او دا بر پاک لو کی زین سی علم پاک لو امام شافعی اور استاد شکایت کو استاد کتاب میں جا دی اگر وقت یہ لو چه شکا و تو علاوہ کی ان میں سو حفظی نفع او ثانی الى ترک ما شکایت کو تو کو اگر بچے چه تو گناہ مناکے گناہ پر دوا زکه چې علم پاک شعر او علم په پاک نور کې زیږي او په اکارا چې نزیږي نو الله تعالی دی وږي چې ما او تاسو ټول نه کانو صالح نیو په کو شاګردان دا خبره وریا ساتي چې الله دنیا ته بیا راځي سره پاره دی غي دنیا دې خبر اپ صاحب جن کې نو چې الله بیا دنیا ته اسلام دې قامت وکړه به نه پاتې غي او په قران کې درې آیتونه دي چې هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله د انبیاء او د دنیا د راهګلو مقصد د الله تعالی د دې اقامت او غلبوا نو موږ یو تاسو ټول له په کار کې مسلمانانه چې موږ په کوشش داتو چې په دنیا کې د الله دین قائم دائم او غالب شي او په دې طریقه باندې په الله تعالی زموږ استاد د دنیا او د آخرت ټول مسائل حل کړي نو زه ته وزل بیا دعا کوم په دې چې څنګه تاسو پر 13 ځل باندې کامیابی حاصل کړی دا الله تعالی دې روح کې تاسو تاسو او تاسو استادان اوی هم په محنت جاری وساتي او تاسو د خپل معیار برقرار وساتي او اخر دعوانا ان